اختر دو ټول مبارک شه و مبارکی به خپل جانان ته ورکوم وای هاي هاي یو خصم کارونه سر خړلې تلا پکې ورته اختر کې مراوته ده نر بچیا آفرین یاره داسې چل دی ملګرو راته ویل ټیکسي راوله نو ټیکسي په چکر ټیکسي خو لا ولاړ دی ښه ټیکسي وان ماما السلام علیکم وعلیکم اختر دې مبارک شه ستا دې مبارک شه ټیکسي وان ماما او یاره داسې چل دی چې پوله پنځلس نفر یو او زه دې پغمان ته اختر دې سیل لزو واورو پنځلس کسان ته خو څه خبره کاشته رونیشه دې کې پنځلس کسان چیرته ځایږي یاره به داسې چل دی چې ټیکسي ماما انډیوالان دي اوس بېل دی نه شو نو ټیکسي راواله نو خو داسې کار دی چې پنځه زره افغانۍ به راکې وی په ټک ټوکې به م ورسوم پنځه زره افغانۍ نو ولې دا دولس کسان چې ګورې مکمل یو درزن کسان دې مخکې کړي پرېږده سړیا مړه پنځه زره افغانۍ مې نه دي او ټیکسي مې نه دی لیدلې زه د داسې نه وړم د دې اختر په ورځ د داسې وړم چې جمپ او جولم نه خوري دغسې به روانې لکه تیاره کې چې ناست دي ښه هو جمپ او جول پکې نشته جمپ او جول به هم پکې نه وي او داسې به په کراره روانې څه به ډاله کې ناست دي ملګري څه به سیټ کې ناست دي او څه به جنګله کې ناست دي را به شو موږ خوار وخت کروله کې ځو ښه چې را به شو ورکې نو ولې نه راځې خود راځئ ټیرونه خو دې خدي خیره ها ټیرونه پرې دا وره ته موټر اخلي که کسان رسه یاره پیسې دې ډېر زیات ویل کنه دا ای ګوره 5000 روپۍ چی شه دي ها 5000 روپۍ ډېر شه دي کنه نو ما ته ته ټیکسي نه لیدلې او 5000 روپۍ مینې لیدلې ته یو عجیب خبره کوي والا چې 5000 روپۍ چی شه دي تا دا ها دا شل او شیرلا لا دا ته نه او دا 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 وګوره اختر دې مبارک السلام علیکم شیرلا لا زنه عبادتونه دې خدای قبول ک څنګه شیرلا څنګه وورونه اختر دې مبارک شه ته دې مبارک شه دې ملګر دې مبارک شه بس په دې اختر کې راو ته مال ودرېګا ک کومه خيسته سوالي پیدا کو خو ته نه خيسته سوالي بل کم ده یاره شیرلا لا زه خو دې اریان کوم مال دې اختر مبارک ورس دا کور استاد ټیکسي دا کور ډاکټر صاحب ملګری خو دې هاشې مر وختي ها زه هم د ملګرو نه تیز راځه چې اوسو د کی مو تا خپل په مات کې کینو لکه به چې سی وو کوله به د ژوند کې سی سره شریک وره شیر له خبره خو ډیره خسته او خو مرګري مې دي هغه و چاته پرې دمه و ورو اختر ده اختر دې د غي مبارک شي زنګ ور ته ورو زه شیری سره لاړم لکه چکر تا تاسو منډي وال تر سو په دمه اوسې کالی مالی برابر کوي راځو شو زه ډیره خبره راځه بسم الله ککې ور شغه ته هو ما زنګ ور ته هو زنګ ور ته هو ها ورته دا سی ورته ها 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 الو ها الو کینا کینا جوادا زه درځم دا ټیکسي ګورم او دا درغلم ها درغلم درغلم وطنوالو پات شي سوارلې مې پیدا کړې او ډېر ټکړه مې مرا سره ده ډېر کیسې لرو تاسو وسې چې چیرې زو دغه ده کنه ګوره ډاکټر صاحب دا چرته دی راو دي اختر کې چې یو د غنو بو نس کو کنه شربت ها خو نه کوي را پوښ راځه ای زه شکر میم کنه لګ لګ خو به وس کو کنه مړ یو ګلاس به وس کو یاره صحیح ده صحیح ده رما راځه بدستا مینه محبت ته ګوره راغله ټیکسی په سیمه او خدای پاک تر اثر مې لاو چې خو سیم شته نه مو ته پیدا شو دا شکر السلام علیکم اختر دې مبارک شه منځونه عبادتونه دې خدای قبول کړي ماما اختر دې مبارک شه خې جوړي استاد د یو خو ګلاسونه شربت ډاکټر ته ما دی یو ګلاس جوړ کا چې نو شو جانو کو دی روزین وې ټک ټک کړه یم وایم چې مال وایم خاګر له پتی خو شیر له را منی زور اور شو څه کړم ګلا کړم ما خاګر منی اسکما یار د یار د پاره وې دغه یو خیم خوري کنا بسم الله کا څنګه ته صحت دې خدای ان شاء الله الله دې ژوند دل را ډاکټر صاحب وا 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 دا جوړ کا واچو واچو یاره سی را بس الله دې په لاره نو بس خو ډاکټر صاحب کله کله به یاران سره چکر وهی نو وایم ډیر خوشاله شوم چې د اختر په دې مبارک ورځ می تاسو سره ملاقات وشو اختر دې نو چې وسه وای وطنوال خوشاله شي و یو سړی راغه د غنو شربت والا تا ها او ډیر په ورختای وټل چې زر کو یو ګلاس جوړ کا یو چا سره می جنگ دې هغه وټیو ګلاس شربت جوړ کړي خپلې دې ها بیا دې بل ګلاس جوړ کړي جنگ مې دې بلې ورته جوړ کړي غیب کړي دې
دو گلاسه اوس کړه دو گلاسه ول بلم جوړ کچ جنگ می دے نی والے و اور اورا دا جنگ چا سره دے ها سړی یو ځنی ګن ان والے شربت والا سن نی ولې وای تاسو می جنگ دے ما سره پیسې نشتا یا رغد لا نو شیر لا لا ډاکټر پروز ډیر خوږی خبرې کې ته کې دی خوښ شل دی خو دی خو خوښ اجار جار ودرې گچ ډاکټر صاحب ها بل بدلې دې تا خو خام دا وګورا اے د خو کنه پکې ماشالله لا کنه پکې خلاص کنه بسته بسته شیره لالا بکه و زبه هر اختر ده دکتر که پریده دیو لالا دیو لالا مامو آزد خیره درور بیمانی که کدی او دل شل گیلاس جوره ای گوره خواه او سه گل که گل که رازا رازا او زنده با زنده با زنده با گوره دکتر سه دا دیر شه دا بسوک سکی پل پل آسو میرده شربت جون کنور خواه منه دا خوگور از ما قسمت خو چه او میلی دیگر یعنی من دیر دیر خوشحال شربت سوشو دیر خوشحال شما نو دکتر سه خبر داد ها خواه چه کسی خو دیری دی خواه ولی چه اختر ده داد سکه و یاو المسه راغه خواه نیکور تا پیزگون ورک پا اختر که خواه بیا ویل وای بابا دانو چی شه ده خلکو ته 500 سلګون ورکای نکونه تا ما ده 5 سلګون راکو هغه ویل و نه یا بابا به مونږ ته دیوال به خیغه یو غران راکو مونږ بلس ملګری ونی ول مزار ته بلاړو چکر بم وهلی هوټلونه مزی چرچی پر کونه به ته بچراتو بیا به مونږ قران په جب کیو هغه ویل بابا داس و دا خرچی مصرفونه چا کول اغه لیوانه یا اغه خو ملګری کوم ما خالی جب کې کوتي ورجتا سي مور کوئی سي ور کوم یار لالا خدای خدای جن ټیکا واخله ډاکټر صاحب دا شربت ورته نوشي جان کو بس اختر بس شره نړی خوږی خبره کې خوخ سړینو بس خدای دې دغه اختر غوند ټول مردای وادوال خوشاله لري دستا دا خوګوالی ته وګوره دستا وجه ده کنه وطنوالو دې په خاطر چې په ټیکسي کې را سره ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره ده او دا خو خوږ انسان ده خوږی کیسې لري ډېرې کیسې به نور هم واورو و به خاندو سره ټوکې ټکاله به سره وکړو تاسو پاسې چول دا شربت مونږ وخورو ډېره مننه لالا ډېر خوند یې وکړو ملګرو به زنګ وهلی که او کنه هغوی ورته ووایه ورته ووایه ورته مونږ راځو راځو هغوی موټر دې پیدا کړو کنه زه به ورته سوال جواب کړم خیره ډېره مننه وطنوالو پاڅئ د خپرونې سره مونږ به شربت والا ته پیسې ورکړو اختر ده تاسو اختر یې ورکوئ ماشومانو ته خوشحاله اوسئپیسې به زه ورکوم نه کنه زه یې ورکوم ما سړي دي نه کنه لاګوره لنډه وړه کوي غوندې دمه تاسو پاڅئ د ټیکسي د خپرونې سره مونږ دې دا حساب خلاصو پرېږه نه کنه ولا کوه زه ورکوم کنه مړه ډاکټر صاحب محترم څو کال دي خلک خندولي څو کال دي خوشاله کړی تم چا کله خوشاله کړی کنه په ژوند کې یار شیرې لالا دا دیش دوه دیش کال وشو دوه دیش کال وشو چې د خلکو د خوشاله کوشش کوو خو په دې دیش کال کې داسې څوک کم نه پر پیدا نشو زمونږ په افغانستان کې څومره لولي تجاران دي بالکل او مده به شډیر خلک سمادار خلک دي خو یو کس دا پښتنه مانو نه کوي رور اسمه و ور ژوند وخت څنګه تیریږي او نه سره چاسه کومه کوکو صحت څنګه دې مریضي دي مخ کې سمو نه مخ کې ډیر سخت مریض وي تیر شهر له لا تا نه پر دا پخپله باندې شکرې ما ناروغه ما د 500 روپو دوا اره ماش کې خرمه ای وای وای زمونږ په دې سرمایدار خلکو کې زمونږ په دې تجارانو کې دا یو کس پیدا نشو چې ما ته جهان دا 500 روپې والا یا بدل دوا واخلم یو ماش دوا زمونږ د خانه وخره وونو خو یو شی بل دی ډاکټر صاحب دا نو چې شما نه ځنه خلک وای چې کوم خلک چې خلک خوشاله یې خپل په زړه غم جنې مړه دا خو اړتیا چې موږ خپل غم جن شو بس شریر له خپل په زړه باندې سپزیدلې ما اوس مرا کې لمبي بلی دي خو کو چاته محسوس شوه بالکل او کنه وزیر اکبر خان تا پدا رازق کتب شو یا الله خیر وطنوالو راغلو د چکر چکر په وهلو او د ټیکسي په خبرونه کې ډاکټر صاحب راغی چیرته د وزیر اکبر خان په دې تفریق ها
نو ده په خاطر چې خو ټیکسی وانه منن ها او دا ټیکسی تا خدمت کې چیرته چې ته وای هر زما ده بر یره چې بمز کو او دا خطر ده خوشاله ورځ ده شیرل لري ټوکا ده نه کومه وځه په کنه خاطر څو ټوکا ته وکه زبه ده پیالی را واخلم کنه نو دا چل چې د پوخه باندې اخترون کې خلکو ورېږي په خولي بالکل په خانه کې به ورېږي او سوچه غوړیو نو یو خزه او خاوندو یو میلمه ورکر راغی آفرین ا میلمه سوچ کول چې غوړی سوچه غوړی دي خو دې کور والا وته دغه وکړ پلان دې وته جوړ کو آفرین چې دې میلمه نه به دا غوړی خورو چغه ونه خوري میلمه نو دا خزه دې سړی دې و چې سړی پټی کې ریو کولا او ډوډۍ می دروړه نو په وګدا لار داس درتا و شوما او ورېږي کې ګوتارا کاګلا آفرین غوړی راغلل غوړی ځان ته خوشی وای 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 ا سړی وته چې دومره په وګدا لار راځي چې پلان ډ لار راغلی وي هغه ځان ته غوړی را خوشی کو وای دا میلمه وته چې په کم کور کې بي اتفاقی کنه ا کور داسې ګډ وډی غوړی پکې تاس نس کړی ډاکټر صاحب زبا دا ترموز را واخلم ها د چې پیالو سره زبر واخلم زبر واخلم بس ولې چی ا اڅور دی پارسی کې او متل د کنه وای چې نه خورده جنگ نه میشه ها نو چې په کې نه کنه وروره پختر کې خو بیا بیخی نه کیږي تا ما د پر د چې تنظیم کړی دا دومره مینه مو خو دا هغه ټیکسی وانانو نه نه وروره ما سره تیار ترموز نیوال هر شی امدی یاره شیر لالا چې دومره عزت قدر به دې زو کوم او کنه و ډاکټر صاحب رازه تخکته سه جو نور کسی بلان دی کو کسی ډیر زیات دی وطنوالو تاسو پاسه ډاکټر غلام احمد شینوار را سره ده کسی ډیر دی ول چی ټیکسی وان و هغه ګور چې ټیکسی خبره ونه ده رازه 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 رازا کنه دا وګوره ټول زینه خستري خه دی وګوره المر وګوره چمن وګوره دا هیوا دوال ګور شي چکر ته راغلی اختر نو راضی بنه خو خوشحالی ده کنه شیرل ال اختر دی اختر ډاکټر صاحب کینه دلته بکینو کنه ډاکټر صاحب یو شهدا و چی شه ها ګوره خواګه خو مون خړل کنه بسم الله زړه مې دا چې یو پیاله تریخ چې زکه چکل ټیکسی سهار نو باسم ها بیا دا ترموز یو پیاله پیاله چای ځان سره چوم خدا ترموز ځان سره خپل ګرځي دا په موټر کې را سره ای زه خو تیار سورته ای برحال هم برحال بس ها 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 نو زبر دادی مونږ ډیر ښه کار ډاکټر صاحب کوي تازړی چې اختر ده ها زدی وطنوالو ته یو ټپکم ټپکی او زبر ته بیا یو ټوکو کمنو نو زبر د څو ټپو ورته وکم کوي تازړی ها وای افغانستان خدای دې جوړ کوي وای وای نو او کنه و منګ افغانان خو بس هم دا دعا کوو ډیرلا ډیرلا اوس د ټوکا کوي چې چادر ته ګرم کوم ول چې خبره ګرمه ګرمه ده خدای شل شي ګډ شي اوس کوم چې دا مرې مې لګلم و درې چې دا چې واچوم ها ورځ په وایم شیرې لالا ها تا خو ډیر خسته ټپاو کا ها خو اوس به زم یو ټوکا وکما ورځ په چې په ګایې په ساتور ته په تاوده کې سړه مرا وړه وایم د خوشاله ورځ دو چېم راته پر دی دي ورځ ټوکا یو سړی او شیرې لالا او خزه ډیره تور و خدا سے وہ ہے یار ڈاکٹر صاحب چکر اس گیل سرے وعدہ کھڑے ہو مڑا شیر ہے لالا زدی ویر ہو لما مول چھ سچلو شو خطورا وا ایو سڑے و خزے تورا وا ہا اس میرے سر پلار باندھ روانا دا ہائے ہائے بداسی مخامخ نمر سر کر اگلا اوہو نشدا نمر سر کے سنگ ولی دا کنا دا خزے دی میرے تا وئی وئی سڑی پ دی نمر کیو پما کی سفر رکھ دے دی میرے و تڑیر دا قہر نہ ویلا وئی خزے پتاو نمر کې اس پر رخنشتہ نمر تم سړی نشی کته او تا تم سړی نشی کته ګوره ډاکټر صاحب یو شهدا کنا خبره دادا چې دا ټوک پس ټوک شي لکه چې په غړو کې څور ته وای کنا لګړی نور می زاف شي یاره شیر لاله ما یو سوچ وکړ چی شي ته خو مانه ډیری بوختنه یې مانه وکي بالکل یو بوختنه زم لرم کنا وای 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 اول خدای را دیو چې دا ټیکسی لیند کله نه شروع کو ته ما په ټیکسی چلول مانه نو ویلې ده او بل خبر دادا چې تم دغه ټیکسی وانی کې کمبل کار مار درځي وای ډاکټر صاحب ها تا به ما د لاس مايان خړل نه لیدلی مړه مايان ته ګورو تا ته ګورو زه هم د سه مايان درته پاخه کوم د سه مايان درته پاخه کوم زاغه سه مايان نه خو پخوم درته ها چې دا ځنی ځنی پخې کې فکر دی کنه سپین مای افغانې مای واخلی په غړو کې خوشی کی ها ا غړي دومره په خوانی به د جو باسي مای تی ننډی والا سپین مای ننډی والا تک تور پنجابه مای جوړی اسی مای نه دس مای د ته پاخ کم چ خپل به کرپ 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 پډی والا کای نه ماړه خود نه ټیک دا واده خود را سرو کا خدا خود داسې نه منم ولی نه منم ویم چې اوس مې د مینه دکان لا بوزي اما غلطه دی بوزم او شرابانی ویم خو کنه
ڈاکٹر صاحب زرتم بسم الله کا بسی وای پتاودہ کے بسڑا نہ راوڑی بالکل خورزہ چزو پیالہ دی واخلا او پیالہ می اخلم دا چے بار مخلو تے چے ډیر خوند یو کدی پارا ګرسونو مشران کشران نغلی او مینه محبت ته او ټول خلک لگا اختر دا کنه ګور اختر خود خوشاله دی منګم دا وای چې بای ټول وطنوال لکه څنګه چې اختر کې خوشاله دی رب دې ټول عمر خوشاله لري وطنوالو تاسو پاس شي د ټیکسي خبرونه د ډاکټر صاحب غلامت ما سره دا سیده سیده منګ مایانو کې وو ګور چې مایانو دکان کې چکو راځه مخ کې شه او مې برمن دغه خوري ښا اسی فلیکس د ټروټ خسای دا نه اخلي چې نه لري راځه یس او پوه شلم راځه راځه دا دا وګوره وای تور تو تان لتا قربان بس ته مايان خوخه په خولې ما ته پریده تر از لګو ګورو کنه کم یو خدای کنه تر از لګو ګورو دواړه ها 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 دا خو تیر سپینګړی میو دام دی اوه دا وګوره دا تر واخل کنه ډاکټر دا تر والا اوه هو هو دا خواراش لګ دلته نه تسیش دا خرو زنګ دا دامای وای شیره لالا دره دا وېش دا درجه دا تر اچ دغل تر اچ بالکل بسم الله کا بدالے بسم الله کا گورا چلے یو یو شو خیر سبرا خڑے سی گورے نا نا مڑا چ بیا و نہ وے شیری خرابات و نہ کو پیسے بتا ور گئی وا ولی نو تبے ور گئی دشو بس ما دادری بستے ها ہے دادری کیلو شو ها بس رازا بدان رازا نو پخولی ما تبری رازا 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 ڈاکٹر صاحب رازا او اے ها دس مایان بدر باندی وخرم چ خری به تو او ارمان به هم سایگان کای رازا و تا څنګه رورا نو خو خوندور بای سلام علیکم لالا سلام علیکم عیدت مبارک باشه خدا مبارک قربان خداوند عبادت سلام علیکم برادر خو جی بیا نو ما بسیار یک دوست صمیمی ماس ای نه دی روز عید از کدام جا وردی میش در تاکسی بان کی نیمه ایره خودم برای پخته کنم و خود نشان بدم که راستی ما چق آشپز بالا هستم پیشر لالا دت سوی وتا ما ول چ مایان ورته ز پخوا ما خاطر ته دی ویله او کنه تا تا یعنی مطلب پخ پلا سر باندې خوري خود یاره وسال باندې منما اول بنو منی کنه اول خو بدا و منی ها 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 خدا و تاشی زبس واچ و دوري ها یاره زبستا زبستا د لاس زیکو سو ګورم ها او ګور څنګه مایان پخه او تلندره نه کنه ها اے دینہ مخ دی شریف پکڑی دی او ڈاکٹر صاحب ما پسونا پکڑی دا غو مایان دی پسونا اے اور دی پس چالا پخولو نو تنور دو پاسے شی راڑو راڑو اندا سے پسرا ڈز والا نو و اور اور پسا غبا خ ڈز و ہینو نو تا تو خ سڑی ویل شدا پس سنگ ڈز والا تا ودل بیگا کرنی ٹھوڑ لیو او ڈاکٹر صاحب تو گورا چ دا مائی دی دی سنگ نہ نسم ہاں او ته دی یو شی وای چې زړه مې له خوشاله شي ورځ پی چې او خسته ته پښه وی ما د کوشتل د خور نه جار کړی پرینګ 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 و شیری لالا په کی میاں نیولی دینا ټم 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 و شیری لالا په کی میاں نیولی دینا وی دا ډاکټر چې خوشحالي گی وی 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 څنګه ورا وی میاں خوشکه ڈاکٹر صاحب آ ہا ہا یا اللہ خیر شاترا باندې لاس کی دا یا اللہ خیر یا اولا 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 یا اللہ زوال دا نه ته خوش کم نه نه بس ته بس ته دا درې کیلو شو بس ته راغنا یره لالا دا د سلو بیمارو علاج دی ام دغه مایی او بالکل او دا ستاسو مرګره دکان یې ډیر صفه سوتره ما هو خدا وګوره ډیر خوندور جوړ کړ لالا شهره ای اجو سوختون دی چې میګي او ورور ما پر بشین په خره ګوسه جوړ ما را دا قصه گیر ک ډاکټر سه ما یار وای وسه جیدل وای تاسو نه څه کوله ولی چی کا بس د څه خبره ده چې وای پرې ده چې زی پاخه کما تاسو پاس کی نه ها او بالکل بس خوخه می ده قربان لالا جان صحیح صحیح
قربان چم قربان چم خوب خوب پختہ خو خوب مقصد گور خط سے فکر ورنہ کی چھ شیرے نہ پئیگی ادائی ما شاگرد ہا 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 ڈیرا لڈیرا لڈیرا ودری گا کھن ور ما تو ور دا شیخ خلاص کر دی شی لا ملا بند خوب اسا اکھن دا چزو ترازا ڈاکٹر دنیا به هر وخت کنه خو یاران کله کله وی بالکل لوداغه په خاطر زبردست د نارنج په سید هغه وش پیړم تا دی الله خوشاله او بسم الله کا یا الله د دې اختر برکت باندې او د مبارک ورځ ده امين د اختر چې ته زما دارور ډیر آباد او کامیاب لرین نصیب ده کنه ګوره ز چیرته ته چیرته او چیرته برابر شو چیرې لاله زدي یاران کما مل ټیکسی وان ته ګوره ما شي شری لاله د ټیکسی کلا خشته دي ډاکټر صاحب زس خبر مشتن نسی د شوک نراوت یو چکر دیوالو ډاکټر صاحب دا څکه وکلی کی و یو پلار دروازه و دی کور وټه کیدلا ها پلار دوی ته ویل چې زر لاسو ګور سوک دا ها هغه چې راغله سړي مشي کړي ماشوم غلام ګول کاکا څنګه جوړي په خیره ها څنګه راغله غلام ګول کاکا ورته ویل چې منډه لاړ سه بس کلم راوړي چې خار ته زم دا راغله پلار ته ویلی پلار وای دغه سی غلام ګل کاکا راغله بس کلو غاړي ها وای خزه ضرور ته دروغ وای ورته وای چې دادام خار ته تله او بس کل کور کې پنچر ده ها دا ماشوم چې راغله غلط شوی وای غلام ګل کاکا وای وای دا چې صاحب چې بس کل خار ته تله او دادام کور کې پنچر ده خبره دادا چې خوراکونم ډیر دي چې خدای مکا ډیر بشیر لاله دا د اختر برکت او استادو برکت ته ان شاء الله تعالی موږ له مینا که استاد ډیره مننه ان شاء الله خدای دې زمام مل مکه الله به راولي زبر باندې بیا درته زنګ راغی دا ملګری دې موږ نه پریدي وای ډاکټر صاحب دا چې مړ څو کوم نو توګه کی گور سره دا چی شي وای بیا چی شي وای اوري بیا کا تکو او دا خدای نه بز دا پینځله زنګونه رواله وې زر راځه زر راځه ته یعنی زیت اوسنه نو مال موټر نه پیدا کیږي څو کوم ڈاکٹر صاحب تو منی کی چلانا لاڑ سی خدا عمل کری دی نپری دینو یو خدا پامانی بابو کو وای وای پما خد خ بیا دے مختر مبارک شاہ خوشحال اوسی خوشحال جوان دے دی قربان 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 وطن والو بس بیا بے سوار لئی سما ٹیکسی وان بیچارہ زیو زے مایان دی اختر مبارک شاہ او اے د ٹول ہی واد والو دی مبارک سی دل مرٹ نیوز خبرونه تعقیب کئ داو د ٹیکسی خبرونه د خدای پامان